بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نن نه چې زمون کم کلاس ته منګه ټیبل جوړ کړل یو لکه تاسو کو دې ځګنی کې خیال وکي نو دې ځګنی کې منګه ټیبل جوړ کړل او په ټیبل کې فیل نیم منګه ور کړل او ډیټا ټایپ هم منګه ور کړل یو یعنی خو په ډیټیل په دې باندې منګه کلاس اخیستو. نن نه چې زمون کم کلاس ته نو په هغه کې به منګه شو لکه اوس مثال کې تور باندې چې زه په کم یو باندې کلیک وکم نو په دې ځګنی کې تاسو خیال وکي اعلان دي دې ځګنی کې تکم ښکاري. دا زمون سره د هر یو چیز زمون سره خپل خپل پراپرټي ده یعنی چې په کم باندې زه کلیک کوم نو زما سره پراپرټي څه شي کیږي او قسم لا دا زمون سره چینج کیږي. نو دا زمون سره د هر یو فیلډ نیم ځان له ځان له څه شي دی یو پراپرټي ده د دې خصوصیت اوس سره په دې ځګنی کې کو تاسو خیال وکړئ نو په دې ځګنی کې زمون سره کیپشن موجود دی کنه لکه اوس د دې کیپشن څه خصوصیت دی. نو اوس موږ دا پریکټیکلی په دې باندې کار کوو چې لکه اوس مثال کې تور باندې ته وایي چې په دې ځګنی کې پیل نیم به شکه ما کسٹمر نیم ورکړی دی خو زه دا څه چې کول غواړم دا زه چینج کول غواړم نو په دې ځګنی کې به زه ولیکم چې یاره زمونږ سره به دا څه شی شي لکه دا ځای زمونږ سره خالي ده په دې ځګنی کې ما ولیکو چې نیم اپو صرف نیم مې ولیکو کسٹمر نیم شو زمونږ سره. دغه نه علاوه په دې ځګنی کې زمونږ سره ایڈریس ته په دې ایڈریس کې زما سیمپل یو چیرې په دې کې په کیپشن کې زور کول غواړم چې را صرف او صرف زما سره چې شی راشي دلته ایڈریس راشي یعنی زمونږ سره په دې ځګنی کې ایڈریس و لیکل شو. دغه نه علاوه په دې ځګنی کې ورکل شي را زپ دا ما د مخ کې نه الری په دې کې په دې کیپشن کې لیکل دي نو ځکه دلته راځي چې کله تاسو نو دغه کولاو کې نو په دې ځګنی کې په دې کیپشن کې یو څه زم نه وي په دې ځګنی کې ما ورکو چې را زمونږ سره چې شی دی زپ دی. دغه نه علاوه بل دی زمونږ سره شیشه کانټری نو ګورس په کانټری کې په دې ځګنی کې موږ په کیپشن کې ورکلې دي چې زمونږ سره شیشه ده دا کانټری درا سره نو ګور دا ما د الریډي د مخ کې نه ورکلې دي دا کوچا په ما د مخ کې نه نو ور دا کانټری دې کې نه ویل کېنه دا موږ سره مراتې نه دی باندې ما مخ کې سو یو کلاس تیار کړو موږ ته دا کیپشن د مخ کې نه راځي دا کوم دې ځګنی کې تاسو ستاسو کې چې دا پلیک دی ګور دا پلیک کې موږ سره کیپشن دلته چې شي دي نشته دي پورا په نوټ کې تاسو خیال وکړئ په نوټ کې موږ سره د کیپشن نشته دي سبسډیز ته په خیال وکړئ په سبسډیز کې موږ سره د شیشه نشته دي کیپشن دا تاسو کې نشته ما ګوره په دې کې درې څلو چې دې موږ په دا چې دې ما څنګه چې راځي چې په ومن غواړم د دې په دا چې شي کوي یا څه کوي چې کله یې څو فراشه دې باندې تاسو ډبل کلیک نو چې کله تاسو ډبل کلیک په دې باندې وکړو نو زګوره دلته خیال کوي دلته ما لکه دا ما د مخکې نه ډېټا انټري کړی ده لکه دې ځګنی کې زموږ سره څه شی دی ما نیم دې ځګنی کې مخکې کسٹمر نیم و زموږ سره صرف نیم شو په دې ځګنی کې ایڈریس 1 و په دې ځګنی کې صرف ایڈریس شو دغه نه علاوه په دې ځګنی کې زموږ سره کسٹمر زپ و زموږ سره صرف زپ دی په دې ځګنی کې زموږ سره کسٹمر کانټری و زموږ سره صرف کانټری ده نو ګوره دا زموږ سره څه شی شو دا زموږ سره هغه چینج شو چې کم چینج زموږه کلی اوس وو چې یاره زه په دې کې مزید نور چینجز هم وکړم نو تاسو به ډیزاین ویو ته راشي په ډیزاین ویو کې لکه اوس مثال کې تور باندې دا خو موږ صرف او صرف په کیپشن کې چینجز وکړو د دې لپاره هم چینجز وکړو کیپشن په دې کې په کار راځي چې یاره کله ته ډیټا انټری کې چې تا ته په ډیټا انټری کې دوه کې چې شي کې اسانتیا راځي یعنی فیل نیم چې دی هغه زموږ سره د مخکې نه الری موجود دی خو صرف او صرف دا هیډینګ چینج کړو یعنی په کیپشن کې موږ دا هیډینګ چینج کړو د دې نه بعد که تاسو وګورئ چې په دې ځګنی کې زمونږ سره څه شی دی دویم نمبر چې دی هغه زمونږ سره ډیفالټ ویلیو ده لکه اوس مثال کې تور باندې ډیفالټ ویلیو په څه کې په کار راځي ډیفالټ ویلیو د اسانتیا په خاطر باندې لکه اوس مثال کې تور باندې زه وایم چې یاره زه په پاکستان کې ډیټا انټری کوم د میجارټي چې څومره کسان دي د هغو تعلق به د کوم ځای سره وي د پاکستان سره وي نو ما وویل چې یاره بای ډیفالټ زوا ما چې را ځکه له ډیټا انټری کوم نو زما سره صرف او صرف په دې کې پاکستان چې شي هغه در سره پکې موجود دی د اسانتیا په خاطر باندې د دغه نه علاوه کو ته ما لکه اوس په دې ځای کې ما څه چلو کو دا چینجز نه مو کو خا د دغه چینجز نه علاوه ما په بل چې دی هغه زموږ سره شي دی ویلیډیشن رول دی ویلیډیشن رول چې دی دا زموږ سره دا دي چې لکه مثال کې تور باندې ته چاله سبسډیز ورکي لکه څنګه سبسډیز ورکي لکه مثال کې تور باندې پیوي چې را ګریټر از ایکوال ټو 10 یا 20 یا 30 یا 40 لکه د دې مقصد د موږ سره دا دی کو چې تا کوم ویلیو ورکللا لکه دې ځګنی کې زو سپریکټ کې دي کوم چې موږ سره څه شي دی لکه په دې سبسډیز کې ځن تور کوم او ویلیډیشن رول کې په دې کې ما ویل چې موږ سره ګریټر دین equal to
ما ویل چې دا زمونږ سره څه شی دی؟ فاندرا، یعنې فاندرا ما وایي. اوس په دې جګړې کې فورمولیشن ټکس هم د دې نه یخ دی. اوس په دې جګړې کې ولځي چې رول چې دا کوم رول ټول ما جوړ کړ چې د فاندرا نه یخ ده، یا فاندرا یا د فاندرا نه بره نه، چې هر څه لوی زور کوم نو زما سره به دا انتری کېږي. خو که چېرته زه د فاندرا نه یخ ته ویل جوړ کوم نو زما سره به انتری نه کېږي، بلکې ایرر به ماته راغی. او ایرر به کوم یوي چې کله زه فورمولیشن ټکس کې هغه ایرر ورکړم، لکه اوس مثال کې فور باندې ما وویل چې یاره پلیز انتر دی کریکټ ویلیو، ما څه شی ورکو په ویلیډیشن ټکس کې ما دا ورکو چې یاره کوم ایرر ماته شو کېږي، نو هغه ایرر دې ماته دا شو شي چې که چېرته زه د فاندرا نه لاندې څه شی ورکوم کمپیګر ورکوم. لکه دا اوس ما څه شی ورکو، دا زه سیو کول غواړم، دا ما څه شی کړو سیو مې کړو، چې کله ما سیو کړو دوه درې ځله اپشن ماته راغلی چې یاره کوم چینجز چې کول غواړي دا صحیح دي، خو نه بالکل هغه صحیح دي، نه دوه درې ځله اوکې وکړو، په دې باندې اوس ما څه شی وکړو ډبل کلیک وکړو. اوس ګوره په دې جنګ کې آلري ریټ ما مخکې څه شی کړی دا فوټ کړی ده. لکه دې جنګ کې ما وویل چې چیرې دا زموږ سره څه شی دی، پاکستان دی. دا د دغه نه علاوه بیا زه دلته رانم. اوس په دې جنګ کې تاسو خیال کوئ زه 10 ورکوم، ما څه شی ورکړی ولته 12 مې ورکړی وو، 15 مې ورکړی. خو د دې نه زه اوس چېرته مخکې ځم نو په دې جنګ کې به اوس ماته ایرر شو کیږي. لکه دې جنګ کې تاسو خیال کوئ چې کوم ایرر وو نه هغه ایرر ماته شو نه شو، ولې شو نه شو؟ مین وجه دا ده چې ما انټری غلطه غالبا وکړه. لکه څنګه مې انټری غلطه وکړه، په دې باندې موږ فکر کړي بس ورکو چې 15 بیا هم زما سره هغه انټر شو. دغه نه علاوه زه هم چېرته دا زموږ سره 20 شي. ها ساری دا دی اوس راځي ګوره ما څه چل کړی او هلته چې ما کوم ویلیو ورکړی وه په دې جګړې کې تاسو خیال کوئ. ګوره ما چې اوس 20 کله ورکړو نو 20 زموږ سره څه شی رالی؟ ایرر راته شو. خو ولې راته ایرر شو؟ یعنی دې جګړې کې تاسو خیال وکړئ په دې جګړې کې چې ما کوم ویلیو ورکړی ده هغه ما غلطه ورکړی ده. لکه دې جګړې کې تاسو خیال وکړئ ما دا دغه ورکړی دا د اوس بیرته چینج کول غواړم، دا زما سره دا شي. ګوره زموږ سره به څه شی کېږي چې کوم دوه په تاسو ما وویل چې یاره په ان کیس ته وویل چې یاره زه د 15 نه لاندې ویډیو ورکول غواړم نو ماته به دغه ایرر څه شی کېږي هغه به راته شو کېږي. لکه اوس دلته ګوره زه دلته 10 ایرر ورکوم او زه مخکې ځم. نو ګوره دلته ماته ایرر راغی چې پلیز انټر د کریکټ ویډیو. بیا لکه مخکې پنځه کار نشم کولای، خو چېرته زه اوس د 10 په ځای باندې څه شی ورکوم 14 ورکوم او بیا زه مزید مخکې تلل غواړم. بیا یې ما له دلته څه شی راکړو؟ ایرر راکړو چې پلیز انټر د کریکټ ویلیو. ولې؟ چې هلته ما وویل چې یاره یا د 15 یا د زمونږ سره برابر د 15 نو ما هلته په ویلیډیشن چې کوم رولو په هغه کې ما دا ورکلی وو او ټکس کې چې کوم دی ویلیډیشن ټکس کې مې دا انټر کړی چې پلیز انټر د کریکټ ویلیو، یعنې دا میسج ما هلته ټایپ کړی وو. نو ځکه دلته اوس موږ ته څه شی کېږي؟ یو قسم لا شو کېږي. اوس ګوره دا به تر هغه وخته پورې ما ته دا میسج شو کېږي چې تر څو پورې ما دا ویلیو سیټ کړی دی. لکه اوس مثلا زه هم چې دا زما سره 15 شي، نو چې 15 کله ما کلیک کړو نو ګوره اوس څه چالو شو؟ اتوماتیکلی هغه پاس کو بل یو لاین ته څه شي شول لاړې. لکه دې جګړې کې ما په دې اندازه کې ورته چې موږ سره بل کس چې دې هغه موږ سره شي دی احمد دی د باجول دی او د عنایت کې دی عنایت کې دی او بیا هم په باجول دی کو دا یو سره دی خو په دا نه نه پاکستان دی کې دی ترڅو په پاکستان چې څو ورغړې په دې جګړې کې خیال وکړه تو پاکستان دي کله نواړي. لکه وخت مثلا بل یو دي چې ته وې چې سعودي ولا سعودي ته دي کله شي مثلا نشته او بای ډیفال واسطه تر دې جګړې کې پاکستان راځي. خو دې له ته ډیټا بار پر کول غواړي مس ورته اکټیو دي او بالکل اکټیو دي. کسٹمر یې موږ سره څه شی دي هغه هم موږ سره پلیږي اکټیو دي. دې جګړې کې کوم څه نور پر کول غواړي چې لی فار ڈی آئی ٹی اسٹوڈنٹ زانه میو څه دا ورکو دغه نه لاوس بدی جګر کی تاسو خیال کو چې کوم کسٹمر سبسډی ده. اوس کسٹمر سبسډی موږ ور کړی چې موږ سره یا 15 یا برا سره 15 نه بنای او بدی جګر کی زبې اټین ورکو نو شکل ما اټین ورکو زو بدی جګر د مخ زم بیا ما ته بدی جګر کی ایرر راکای چې را پلیز انټر د کلیک کوی. نو بدی جګر کی دا غلطی هغه چانسز انتهایی کمی. نو بدی جګر کی چې تر څو پورې تاسو کریکټ ویلیو نه ورکړي لکه مثلا زو هم شهره د کسټ ز 20
سبسيډیز ورکول غواړم اوس به زموږ سره دا چې شي یو قسم لا پاس پاس شي سره نو دا زموږ سره چې شي شروع دا زموږ سره د کیپشن نه علاوه زموږ سره ډیفالت ویلیو ویلیډیشن رول ویلیډیشن ټیکس دا زموږ سره د دې چې شي شروع خصوصیات شو که د دې نه علاوه بل دې زموږ سره د دغه نه یخته پدې ځګن کې لکه اوس مثلا زه وم چې را پدې ایڈریس باندې ما کلیک وکړو نو پدې ځګن کې ورکلې چې را ریکوایر آیا ته لکه باز او قاد ریکوایر موږ د دې لپاره استعمالو چې دا ډیپند پتا باندې کې چې را یو شیس پتا باندې لیکل لازمی دی یا نه دی لکه دې ځګن کې نو نو کو چرت تا یې سوري کو نو بیا به ته هغه چیز څه شي کې خامخا دې لیکي او کو چرت تا ویل چې را ریکوایر نو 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 نیډ د دا نه علاوه بیا کومنګ دې جگنه کې خیال کو نو په دې جگنه کې زمنګ سره ټیکس الایمنت دی نو ټیکس الایمنت زمنګ سره په دې جگنه باندې تاسو کله کلیک وکړئ چې را ته دا کوم ټیکس دی دا لپ تکول غواړي سنټر ته کول غواړي رائټ تا یا ډیسټریبیوټ هغه ډیپند پتا باندې کې خو بای ډیفالت زمنګ سره کوم جرنل دی هغه زمنګ سره شي دی دا دی نو ګوره دا زمنګ سره چې شو دا یو قسم لمنګا دا هغه پراپرټیز دی دا لاندې چې په دې فیل نیم د کی یو قسم لمنګ لا مدد راکې چې رمن کوم ډیټا بیس جوړو کوم ډیټ شیټ موږ سره تیار شي چې په هغه ډیټ شیټ کې موږ ته یو قسم لا شي راکې دا مدد راکې یعنی دا موږ سره شي یو قسم لا ډیټ شیټ دی ډیټا شیټ دی چې په دې ډیټا شیټ کې موږ انټرې نه کوو چې موږ ته شي یو قسم لا اسانتیا ني نو زه نه یو راځي لپاره ودا کا کلاس کا کی تاسو د پریکټیکلی ورکو کې ان شاء الله کو تاسو سره مسله و موږ تاسو مطمئن کو وګوره دا ټوټلی د دې تعلق چې دا د پریکټیکل سره د څو پور تاسو پریکټیکلی ور په دې باندې نه کړي وردا د انسان په دماغ کې پاسان نه راځي او چې تاسو څومره پریکټس کوئ لکه مشهور محاوره ده کنه چې پریکټس نه کمن اپارټیک مین چې څومره ته پریکټس کې اپ عمره وته صحیح انسان بستانه چې شي کیږي یو قسم لا جوړیږي نه پرفیکټ مین بدل جوړیږي د غنانه یو لږه لپاره دا کار کوي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.